سترګو ګلابونه دي تازه ساته ملنګي سترګو ګلابونه دي تازه ساته ملنګي همداسې دي د مخ د آینه ساته ملنګي وارو وارو کاغو واغو باڼه ساته ملنګي وارو وارو کاغو واغو باڼه ساته ملنګي هیڅ یاره له چا مه کړه زه ډاډه ساته ملنګي یو خدای دې لیونی ګدا په کومه ډډه لاړې یا خدای دې لیونی ګدا په کومه ډډه لاړې راځه خواته مې کښېنه دا روزه ساته ملنګي ذهن په کنډول کې بغزاده ساته ملنګي د ذهن په کنډول کې بغزاده ساته ملنګي او دانش درته بلیږي ډیوه مړه ساته ډېر زیات محترم صدر صاحب حرکت وزی صاحب ډېر زیات محترم حاجي اسرائیل صاحب د سیدانو د دې علاقې سپین روبو کشرانو مشرانو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو د ټول نه وړاندې خو زه د شاه خالد روډ ډېره زیاته مننه کوم ستاسو د مینې هم ډېره زیاته مننه کوم د شاه خالد مننه ځکه کوم چې دومره درود پروګرام ته راووختم مبارکباد به ورکوم چې په هغه حالته کې په کوم ځای کې چې ادب خلک په ادب مین دي خو ادبي هلې ځلې ډېرې زیاتې کمې دي نو شاه خالده زه تا ته ډاډ درکوم او زه انشاءالله تعالی چې کله هم ته پروګرام کې نو بس په یو ټپه کې درته وایم چې ستا د سترګو اشاره وي ستا د سترګو اشاره وي که د چړو په څوکو لار وي راوشم پروګرام کې زه به راځم خبرې به صدر صاحب کوي زه یو ځل بیا ستاسو مننه کوم یو څو شعرونه درته وایم چې په خوندونو کې خوند نشته د رنګونو نه رنګ والوت په خوندونو کې خوند نشته د رنګونو نه رنګ والوت وخت بدل شي د دې بعضې تصویرونو نه رنګ والوت زما ملګري دغه تصویر ډالۍ چې مالا نوم اغستی نه دی په محفل کې ستا جانانه مالا نوم اغستی نه دی په محفل کې ستا جانانه ګیر چاپېره د څه خلکو د مخونو نه رنګ والوت مالا نوم اغستی نه دی په محفل کې ستا جانانه ګیر چاپېره د څه خلکو د مخونو نه رنګ والوت او دا واخله دا در واخله ما په تړم اوبو وینځل دا واخله دا در واخله ما په تړم اوبو وینځل ما ته یاد شو ګزاره شو د خطونو نه رنګ والوت یو درې شعرونه نور یم چې وخت در نه روان دی نو څه کار کوه جانانه تلوار کوه جانانه چې وخت در نه روان دی نو څه کار کوه جانانه تلوار کوه جانانه او دا وخت که لاندې باسې نو رفتار کوه جانانه تلوار کوه جانانه او تا نه ویل جانانه چې ګزار ته مې زړه کېږي تلوار ته مې زړه کېږي تا نه ویل جانانه چې ګزار ته مې زړه کېږي تلوار ته مې زړه کېږي ګل مې درله راوړو بس ګزار تا نه ویل جانانه چې ګزار ته مې زړه کېږي تلوار ته مې زړه کېږي ګل مې درله راوړو بس ګزار کوه جانانه تلوار کوه جانانه صالحه پوهېږم جانانه چې د مینې ته زړه کېږي سرې شونډې دې رپېږي پوهېږم جانانه چې د مینې ته زړه کېږي او سرې شونډې دې رپېږي او که مینې ته دې زړه وي نو اظهار کوه جانانه یو څو شعرونه نور یم چې د زلفو څوکې دې اوږدې غوښتې تا دې له غوښتې د زلفو څوکې دې اوږدې غوښتې تا دې له غوښتې او تا چې جانانه لوپډې غوښتې تا دې له غوښتې او کور دې پې جوړ کړه کاروبار له دې پې وده ورکړه کور دې پې جوړ کړه کاروبار له دې پې وده ورکړه او تا چې د خدای په نوم چاندې غوښتې کور دې پې جوړ کړه کاروبار له دې پې وده ورکړه او تا چې د خدای په نوم چندې غوښتې تا دې له غوښتې او توره په تور باندې دې تور کړل توریالي د وطن توره په تور باندې دې تور کړل توریالي د وطن تا چې پرون د دوی نامې غوښتې تا دې له غوښتې او ځان دې سنگار کړه نو ګلان ملان اوس ټول شرمېږي ځان دې سنگار کړه نو ګلان ملان اوس ټول شرمېږي او تا چې د ګل په رنګ جامې غوښتې تا دې له غوښتې یو څو شعرونه نور یم چې سوز مې کړې او ساز مې کړې نغمه مې کړې خوره مې کړې سوز مې کړې او ساز مې کړې نغمه مې کړې خوره مې کړې درد مې کړې آواز مې کړې ټپه مې کړې خوره مې کړې ته مې کړې اوبه مې کړې شراب مې کړه رباب مې کړ ته مې کړې اوبه مې کړې شراب مې کړه رباب مې کړ نغمه مې کړې نشه مې کړې خوره مې کړې وار شعرونه یم چې
غلام دې کبادار دې چې غلام دې کبادار دې دلته هر سړی شکمار دې ستړی ستړی انتظار دې زړه مې پروت درته په لار دې تا زما پوښتنه وکړه چا وی لوګوره پدار دې ما ته مه وایه چې څه کړې مینه کومه دا مې کار دی شیخه هغه انسان وینې دا چې خپل وجود پې بار دی مننه چې غلام دې کبادار دې دلته هر سړی شکمار دې ستړی ستړی انتظار دې زړه مې پروت درته په لار دې تا زما پوښتنه وکړه چا وی لوګوره پدار دې ما ته مه وایه چې څه کړې مینه کومه دا مې کار دی شیخه هغه انسان وینې دا چې خپل وجود پې بار دی دا چې بې بوټانو ګرځي دا ماشوم د چا ازار دی ساقي مننه ساقي ګرم نه دی یارانو دا زما وینه خمار دی مننه ساقي ګرم نه دی یارانو دا زما وینه خمار دی دې دنیا کې بل څه نشته یو مې یار بل مې ریبار دی ټک بزده مې را بوټه شي ما ساتلی ځان له مار دی چا ویل دانش شاعر دی دی ویل زه مړی چا ویل دانش شاعر دی دی ویل زه مړی وزګار دی یو څو شعرونه نور هم چې دا چې ستا د سترګو نم دی دا چې ستا د سترګو نم دی دا زما په زړه کې غم دی ته زما د ژوند کمی یې ستا په ژوند کې څه شی کم دی دا پېزوان د شونډو لرکه څوک به وچي چې لړم دی بیا دې دواړه شونډې سرې که بیا د سرو ګلو موسم دی او ستا په خوله کې بل څه نشته خو بس لاړم او ځم دا چې ستا د سترګو نم دی دا زما په زړه کې غم دی ته زما د ژوند کمی یې ستا په ژوند کې څه شی کم دی دا پېزوان د شونډو لرکه څوک به وچي چې لړم دی بیا دې دواړه شونډې سرې که بیا د سرو ګلو موسم دی ستا په خوله کې بل څه نشته خو بس لاړم او ځم دی چېرته بت دی او مندر دی چېرته خدای دی او حرم دی چېرته بت دی او مندر دی چېرته خدای دی او حرم دی بس دا دوه مې دښمنان دي یو مې ځان دی بل غنم دی بس دا دوه مې دښمنان دي یو مې ځان دی بل غنم دی او په صنم کې مینه نشته خو په مینه کې صنم دی په صنم کې مینه نشته خو په مینه کې صنم دی ستا علاج په دوایانو او زما هغه په دم دی ستا علاج په دوایانو او زما هغه په دم دی په ټول کلي کې نارې شوې د دې بوټ ته لاندې بم په ټول کلي کې نارې شوې د دې بوټ ته لاندې بم دی او ساتیا دا په تا باندې چې ګران یم دا په ما د خدای کرم دی دا په تا باندې چې ګران یم دا په ما د خدای کرم دی چې انسان دی په ما ګران دی چې انسان دی محترم دی یو غزل یې بیا څو نظمونه یې سمه ده چې هغه به هم ویل چې بدرنګه شیرن څنګه وي چې بدرنګه شیرن څنګه وي داسې یم نو چې بدرنګه شیرن څنګه وي داسې یم نو پروت په وسپنه ځان څنګه وي داسې یم نو کب د آب نه بهر څنګه وي داسې یم نو کب د آب نه بهر څنګه وي داسې یم نو چې در بند وي ملنګ څنګه وي داسې یم نو ته مې لب یې زه لونګ یم جانانه ته مې لب یې زه لونګ یم جانانه چې لب نه وي لونګ څنګه وي داسې یم نو ستا په غېږه کې یم څه پوښتې چې څنګه یم ستا په غېږه کې یم څه پوښتې چې څنګه یم پروت په شمه پتنګ څنګه وي داسې یم نو دروند پښتون یم غوړنګ یم دانشه دروند پښتون یم غوړنګ یم دانشه تړنګ پېژنې لنګ څنګه داسې یم یو نظم وایم چې یو ملګري پوښتنه کړې ده چې کلمه وایم مسلمان یم کلمه وایم مسلمان یم منونکی د قرآن یم د لوی الله بنده یم منونکی د هغه یم د خاورې نه پیدا یم بچی زه د هوا یم زه څومره قیمتي یم خو بیا هم دوزخي یم مننه کلمه وایم مسلمان یم منونکی د قرآن یم د لوی الله بنده یم منونکی د هغه یم د خاورې نه پیدا یم بچی زه د هوا یم زه څومره قیمتي یم خو بیا هم دوزخي یم باران د میکایل منم زه شان د جبرایل منم زه روب د عزرایل منم شپېلۍ د اسرافیل منم حابیل منم قابل منم لښکر د ابابیل منم د رحم د سوادي یم خو بیا هم دوزخي یم مننه ادم منم هوا منم ادم منم هوا منم عیسی منم موسی منم ذبیح الله منم خلیل الله منم هارون منم قارون منم د هر دور قانون منم هارون منم د هر دور قانون منم په دین محمدي یم خو بیا هم دوزخي یم مننه زه دین منم قرآن منم زه دین منم قرآن منم زه ستا واړه یاران منم زه دین منم قرآن منم زه ستا واړه یاران منم علي منم عمر منم صدیق منم عثمان منم د زړه نه اهل بیت منم مین په دوی بیخي یم خو بیا هم دوزخي یم زه مننه زه مونځ کوم زکات منم زه
منځ کوم زکات منم قرآن منم مشکات منم زبور منم تورات منم حکمونه د جهاد منم ابو داود ابن ماجه منم زهر صحیفه منم ابو داود ابن ماجه منم زهر صحیفه منم صحیفه منم زوال معجزې منم صحیفه منم زوال معجزې منم ماران منم چینی منم ولیانو سلسله منم د عقل نه خالی یم بیا هم د مصر د کوڅې قصه د ښکلي زلیخي قصه یوسف لیده د شپې قصه په خوب کې د هغې قصه د مصر د کوڅې قصه د ښکلي زلیخي قصه یوسف لیده د شپې قصه په خوب کې د هغې قصه په سور اور کې د ټال قصه منمه د بلال قصه په سور اور کې د ټال قصه منمه د بلال قصه مین په حبشي یم خو بیا هم دوزخي یم هورشته غلمان بوي هورشته غلمان بوي جنت کې شات روان بوي خوږې پستی اوبه بوي شراب بوي شوده بوي په خیال کې جنتي یم خو بیا هم دوزخي یم دوزخ به بیماران بوي سور اور لړمانان بوي تیرې بوي تور تم بوي خولې بوي زوکم بوي په تمه د خلاصي یم خو بیا هم دوزخي یم درې بند یم چې دانشه ګناه نه کوم دانش گناه نه کوم هیڅ غم د دنیا نه کوم ستم زپچا نه کوم غنم و لغلا نه کوم د ذکر ریا نه کوم د فکر سودا نه کوم د مکر ژړا نه کوم د کبر خندا نه کوم هیڅ غم د چا نه کوم بس دم په مولا دانشه گناه نه کوم هیڅ غم د دنیا نه کوم ستم زپچا نه کوم غنم و لغلا نه کوم د ذکر ریا نه کوم د فکر سودا نه کوم د مکر ژړا نه کوم د کبر خندا نه کوم هیڅ غم زه د چا نه کوم بس دم په مولا نه کوم یاران وایي ولي یم خو بیا هم دوزخي یم یو نمبر یو شي هغه دواړه جوړه وکړه هغه دواړه سره یو هغه دواړه جوړه وکړه هغه دواړه سره یو شو زه چې دواړه جوړه وکړو زه چې دواړه سره یو شو هغه ته چې پې مین وې لکه زړه چې پې مین وې هغه زه چې پې مین وم لکه زړه چې پې مین وم هغه تا باندې چې ګران و هغه ما باندې چې ګران و هغه تا ته چې جانان و هغه ما ته چې جانان و هغه تا چې ویل پیري دی هغه ما چې ویل پیري دی هغه ته چې مرید وې هغه زه چې مرید وم دا لا پرېږده په ځنګل کې ځانو جوړه وکړه ځان سره یو شو زه چې دواړه جوړه وکړو زه چې دواړه سره یو شو مننه تا ته یاد دي په ما ګرانه ستا نظار شمه جانانه هغه بله ورځ چې دواړه ناستو موږ د سیند په غاړه دا ته یاد دي په ما ګرانه ستا نظار شمه جانانه هغه بله ورځ چې دواړه ناستو موږ د سیند په غاړه تا ویل هغه سړی ښه دی ما ویل دغه سړی ښه دی تا ویل هغه سړی حق دی ما ویل دغه سړی حق دی تا ویل هغه سړی نر دی ما ویل دغه سړی نر دی تا ویل هغه سړی پیږي ما ویل دغه سړی پیږي تا ویل ته په څه پوهېږې ما ویل ته په څه پوهېږې تا ویل ته په څه پوهېږې ما ویل ته په څه پوهېږې تا ویل ته ډېر بېوقوفې ما ویل ته ډېر بېوقوفې تا پې ما ته کنځل وکړل ما پې تا ته کنځل وکړل بس په دې خبره وران شو ما او تا مشتو ګرېوان شو تا زه په کاڼي ویشتم ما ته په کاڼي ویشتې ته په خپله مخه لاړې زه په خپله مخه لاړم ته خبر یې په ما ګرانه ستا نظار شمه جانانه هغه کاڼو جوړه وکړه هغه دواړه سره یو شو زه چې دواړه جوړه وکړو زه چې دواړه سره اخرې بندې ویم چې ګوره ټول او جوړ روان دی روره جوړ او توړ روان دی ګوره ټول او جوړ روان دی روره جوړ او توړ روان دی یو د یو سره یو کېږي بل د بل سره یو کېږي یو د یو نه قربانېږي بل د بل نه قربانېږي ګوره بیا مفادات یو شو په دنیا مفادات یو شو هغه ټول یو ځای ته غونډ شو چې د چا مفادات یو شو سیاسي جوړه روا ده مسلکي جوړه روا ده قانوني جوړه روا ده مذهبي جوړه روا ده بس دې جوخته غاړه راکړه سمدستي جوړه روا ده ګران دانشه بس صفا شوه تیاره ختمه شوه رڼا شوه هغه واړه کتابونه هغه واړه نصابونه چې زما او ستا پر ضد و ته یې ما ته تورولې زه یې تا ته تورولم په تاخونو کې پراته دي چغې وهي جاړي د یو بل بهانه غواړي پاڼه سره یو شو پاڼو ډېره مننه بس نه لیونی کېږم جي تاسو خو نه بالکل د سالینادان فرمایش دی وایي چې مننه دا
شیر نه مخکې زما په دې وخت کې د ملګري خبرې کوي نو تاسو زما په دې وخت کې خبره هغلته کوئ خیر دی خو دا چې مې ستاسو خبره درته کوي نو بیا مې بل څه ویلي ټیک ده که له مدونه په عذاب یم ته وې مدونه په عذاب یم ته وې زه وې غر کې یم خراب یم ته وې زه یم کور د پښتون لنګ شه ته وې ډېر ښه زه یم کور د پښتون لنګ شه ته وې ډېر ښه زه یم سوی یم کباب یم ته وې ورک شو مورکیږم ته وې حد دی دانشه زه یم ورک شو مورکیږم ته وې حد دی زه وې موتی د نصاب یم ته وې زه لیونی کېږم ته وې زه لیونی کېږم ته وې زه ویم دک نه د قصاب یم ته وې ته خبرې دغه درته ووایم خبرې ورځې کېږي چې رومان ته مې زړه کېږي خبرې ورځې کېږي چې رومان ته مې زړه کېږي او خبرې ورځې کېږي چې جانان ته مې زړه کېږي خبرې ورځې کېږي په محراب باندې مین یم خبرې ورځې کېږي په محراب باندې مین یم خبرې ورځې کېږي چې اذان ته مې زړه کېږي امیر صاحب در نظار شمس روزه کې در سزم خو امیر صاحب در نظار شمس روزه کې در سزم خو په ما کې مسله ده یو قربان امیر صاحب در نظار شمس روزه کې در سزم خو په ما کې مسله ده یو قربان ته مې زړه کېږي نظم یې څو بندونه یې بیا اجازه لرم چې زه به نه لیونی کېږم زه به نه لیونی کېږم چار چاپېره لیوني دي زه به نه لیونی کېږم چار چاپېره لیوني دي او زما ورپکې ژوند دی دومره ډېره ځانځاني ده چې د وخت دا لیوني هم د خپل ذات په حد کې اوسي د خپل ځان تر حده پایي په دې دومره لوی جهان کې یک تنها چې زه اوسېږم زه به نه لیونی کېږم نه لیونی کېږم چې ټیک ټاک مسلمان یم او په یو دوه کې حیران یم دومره ډېرې تفریقې دي د مولیانو دا فرقې دي هر ملا پکې دا وایي چې زما دا فرقه ټیک ده زه په کم پسې روان شم چې په یو دوه نه پوهېږم زه به نه لیونی کېږم زه به نه لیونی کېږم چې د ړوند فقیر کچکول ته داسې غلی غلی ناست یم لکه سپی چې وي چچرو ته د قصاب په تېخانه کې زه به نه لیونی کېږم چې د ړوند فقیر کچکول ته داسې غلی غلی ناست یم لکه سپی چې وي چچرو ته د قصاب په تېخانه کې چې کچکول له روپۍ راشي د کچکول نه راخطا شي زه یې لاس کې کم راګېرې بیا یې زر جیب کې خوندي کم کله کله ګورم شاته خو اکثر ګورم الله ته بیا د خدای شکر ادا کم وایم ښه شوه نن خو وشوه د روزۍ واده پوره شوه خو د شپې چې کله څملم دغه غم را سره مل شي دا د ړوند فقیر نه غلا او هسې نه رانه لاس پرېږي بیا به خله څنګه وازومه زه د ړوند فقیر کچکول ته زه دا سوچ کوم یېرېږم زه به نه لیونی کېږم منه زه به نه لیونی کېږم چې د وخت دا څو بټان چې د غریب په وینو پایي د غریب نه غوښې وخوري د غریب نه وینې وڅکي بیا یې حیران د ځان نه تاو کي درشي ستا ښکلې کعبې ته ستا د خوب نبي روضې ته هلته تاو شي او راتاو شي او په کاڼې شونډې کښېني بیا شیطان په کاڼو ولیدې په دغه خاطر ماف کړي دوی بیا نور هم معتبر شي دوی بیا نور هم مټور شي دوی بیا نور هم زورور شي په ما زور کوي زورېږم زه به نه لیونی کېږم نه لیونی کېږم چې د داسې یو ملا نه د جهاد فضیلت اورم چې بچی په لندن کې د خپل خیال جنت کې پروت دی زه به نه لیونی کېږم چې د داسې یو ملا نه د جهاد فضیلت اورم چې بچی په لندن کې د خپل خیال جنت کې پروت دی زما دغه یو بچی ولاړ شهید شو شین توتي شو مبارک شه جنتي شو زما سپینه ګیره نور اسویلو سپینه پولۍ قدا دی نور بچي تیار دي درنګ سات له روانېږي او د ده دوکان چلېږي دا دی مننه دا دی نور بچي تیار دي درنګ سات له روانېږي او د ده دوکان چلېږي د شرابو ګوټ حرام دی خو د وینو ارزاني ده د یو څو کسانو راج دی د یو څو کسو خاني ده دا وخت د ژرندې پل دی او زما په مرۍ پروت دی زه د خوار غنم دانه یم د اوبو په زور دلېږم زه به نه لیونی کېږم منه زه به نه لیونی کېږم چې واړه ګلاب تکلیږي په سکولونو مدرسو کې کتابونه پسې راوړي سره په وینو په بستو کې د بچو غوښې ټولومه د غوړو غوښې ټولومه د یو لاس کې د بل خپوي د هغو غوښې ټولومه په پردي جنګ کې تباه شي د سړو غوښې ټولومه لویه خدایه زه چې داسې د پښتو غوښې ټولومه لویه خدایه زه چې داسې په پردي جنګ کې قتلېږم زه به نه لیونی کېږم منه زه به نه لیونی کېږم ستا په لاس کې سور قلم دی او زما تاریخ به لیکي دغه ټول تاریخ پر هر دی وینې مالګې زه په خپل پرهر کې پروت یم صرف دا زما ګناه ده چې پښتون یم غیرتي یم او بچی د ابدالي یم ننګیالی یم جنګیالی یم توریالی یم بریالی یم اوس
زما دا صفتونه ټول په ما باندې بد لګي دا د پلار نیکه نومونه ټول په ما باندې بد لګي زه په خپل صفت شرمېږم زه به نه لیونی کېږم منه زه به نه لیونی کېږم وروڼه کښېني خویان دې ورکړي د خپل جرم په سزا کې بیا ژوندی مړی روان کړي د دښمن کره یې بیا یې ځي چې وینم بوګنېږم زه به نه لیونی کېږم زه به نه لیونی کېږم چې ته نه یې ابۍ نه وي بابا نه وي ماما نه وي کاکا نه وي یاران نه وي خپلوان نه وي زه د چا په در کې کښېنم زه د چا در ته خپل ویم دا چې ورځ په ورځ ختمېږم زه به نه لیونی کېږم زه به نه لیونی کېږم چې د لاسو پښو نه ګیر یم په لاسو کې هتکړۍ دي او په پښو کې زولنۍ دي په اظهار مې پابندي ده په گفتار مې پابندي ده چې څه وایم کافر کېږم چې نه ویم خرابېږم دا چې ورځ په ورځ زیړېږم زه په ژوند پسې کړېږم زه به نه لیونی کېږم دوه بندونه نور وایم چې زه به نه لیونی کېږم د سقراط په لاره تګ دی لپې لپې زهر زهر د هر چا لاسونه ډک دي ما په لاسو کې نیولي دواړه ستا لاسونه ډک دي تا په لاسو کې نیولي دا زما لاسونه ډک دي د انسان په وینو ګرانه د انسان لاسونه رنګ دي د ارمان په وینو ګرانه د انسان لاسونه رنګ دي د حیوان په وینو ګرانه د انسان لاسونه رنګ دي او زما او ستا په وینو د اسمان لاسونه رنګ دي هر اتل پسې جانانه ناروا پروپیګنډه ده ګوره ما پسې روانه نن سبا پروپیګنډه ده بعضی وایي دا کافر دی بعضی وایي مسلمان دی بعضی وایي دا ملحد دی بعضی وایي خوږ انسان دی د زړه سره دی او جانان دی بعضی وایي دا یې کړي بعضی وایي دا یې وکړه بعضی وایي دا دروغ دی بعضی وایي دا رښتیا دي بس خو ټول خلک لګیا دي بیا به نور خلک پیدا شي بیا به نور تورونه راوړي بیا به تور خلک پیدا شي بیا به تور تورونه راوړي بیا به سپور خلک پیدا شي بیا به سپور تورونه راوړي ما به داسې رنګ کې میشت دي چې بیخي به زما نه وي بې ګناه به ګناهګار یم ما به کړي ګناه نه وي تم د دوی سره لګیا یې تم د دوی سره سلا یې تم د دوی سره ګویا یې ته یې وایې زه خبرېږم زه به نه لیونی کېږم اخرې باندې ویم چې شاعرانو ملګرو ته ډالۍ چې زه به نه لیونی کېږم د نامې دپاره لیکو د جامې دپاره لیکو د پښتو په مرۍ غلي د شملو په مرۍ غلي زه له تا ځنې بېزاره ته زما ځنې بېزاره زه په تا باندې بد لګم ته په ما باندې بد لګې ځکه لر یم او کبر یم د خپل ځان سره بشر یم ځکه ټول پر هر یم در په در یم او نهر یم د حساب نه مو وباسي د کتاب نه مو وباسي ای قسم په خدای ورکوي مو د نصاب نه مو وباسي ته هم پوه زه هم پوه ته هم غلې زه هم غلې ستا خپل څه مفادات دي زما خپل څه مفادات دي او زما او ستا په شر کې د چا بل څه مفادات دي یه دانشه ښه پوهېږم چې یو کېږم نه ورکېږم په ډېر کم قیمت خرڅېږم زه به نه لیونی کېږم